سلامونه جوړ تکړه په دې هیله چې روغ وي افغانستان دی او کابل کې یو او حتما دغه خور تاسو پیژنئ د سوشل میډیا له لارې د خواله رسنیو نه فیسبوک کې او په ټویټر کې به مو لیدلی وي کتلی به مو وي خو زه او دا لومړی ځل دی چې سره وینو موږ هم په خیالي دنیا کې سره بلد وو په مجازي نړۍ کې د چا خبره کنه په سوشل میډیا او په خواله رسنیو کې خو دا اول ځل دی چې په کابل کې دا خو نو دلته اوسېږي زه په رخصتۍ راغلی یم او د خدای کارونه دي سره ومو لیدل په تنګړې ککۍ ته خو وایې د اول د نوم خلکو ته وښیه دا خان اول خو ستړي ماشه خدای دا وکړي چې ښه وایې جوړ وایې روغ وایې تکړه وایې صحت کې وایې مینه محبت کې وایې دستۍ کې وایې پکۍ کې وایې زه تاسو په تنګړې ککۍ کړي ګوره ته د لهجه ولې په تنګړې ککۍ نه خدای داسې چې د خلک خو د افغانستان خلک کېدای شي په یوه نیمځي کې موږ ته په لهجه ونه پوهېږي نه باید وپوهېږي ځکه خو موږ وطن خوړان دی موږ به خپل لهجې باید بدل نه کړو پایل مې په دا معیاري پښتو وکړه یې دنه څرته زه ته په خپله لهجه سره غږېږم ولې ډېره خوشحاله شوم چې په خیر وبله هېڅ یې مدم نه موږ تاسې خو ځین چې اوه کله به موږ تاسې مصیبې سره زه چې میډیا کې یم که ته وې که ملاله خور دو موږ تاسې ډېرې برنامې کړې دي او ډېره خوشحاله یم چې ته وطن ته روغلی یې من نه وای من زه خو خشول ما وطن کې او خشول په دایمه چې خپل وطن ګل وطن هر چا خپل وطن کشمیر دی کنه نو مت یو ډیر خواند روکه وطن بیا خصوصا په دا حالت کې چې بس کرور کرورې د سیک پښتنو نه دی نه کې چې چیرې چې چې شته روغلې څوک یې ساي ساس کې څومره وخت بعد روغلې یره زه په جمهوریت وخت کې روغلې د څلور کله څلور نیم کله کې چې روغلې ما نو په دې سبا دا د په دا نوی حکومت کې اول ورده چې روغلې ما چې اول ور روغلې ولې د چې خوړم اول خو مې ورېجه په غرما کې مو خوړل کوچ مې په مستو کې دی خوړم نه مې کوچ کوچ سره خو لږ احتیاط کوم ویلې کرات سره احتیاط کوم ځکه بدن دی ونه لګي کوچ خوړل نه شي خبره ده د ارتو زیر نه لري کنه مخې نه لري خو نه ترته وایې څه دې ته خو دلته ډېر وخت تیر شو کنه خو نه مې خدای ولا خو ډېر ډېر خوشاله چې تر وغلې زکه چې ته نه مې خدای غاګ نه نه خلک او ته دلته روغلی پېژندنه بڼه وطن دې ولیدو خدای دې وکړي چې ته مثبت خبرې ویسې دا وطن څومره ارام ده ټپه ټپي د خدای دې وکړي چې دا خبرې ته مخته ویسې او بل نامې خدای تاسې ولته یی هر رقم ښه شیو نامې نه خدای دې وکړي ته هغې ښې خبرې همونږ ته راوړې چې موږ یو بل نه سره زده کړو او د وطن ته ابودي راوړو زه خو د دولسمه میاشت چې اوس روانه دي موږ څلور کله کېږي څلور کله د لاته په افغانستان کې نه یو شوی چیرې نه څلور نو دا خو کېدای شي په خارج کې د خځې داس فکر وکړي چې دا هیڅ امکان نه لري سره د دمره گزاره کړې دوه سره د اوسه لا کړې دوه څلور کله نه زه دا فې د څور خدای خلق مو ته سره افسلا کړې دوه نه زه خو چې څه چې کړې یا بوري بینک افسلا هر ارزي غوړي اوس که سیمون ډیر افغانیون دي په خارج وطن کې تخپلې مونږ ته وخت یې ده او وطن کې باور سلا کې دا وطن کې باور سلا کې او وطن کې با مبارزه کې دا وطن کې با مبارزه کې او وطن کې با زما ته بسې جبه بزده کوي ډېر وخت ولې بس لوي یاره به سر تیروي چې څو پر خپل ځې ته ونه رسېږي دلته بادا کې بهتر ده چې په داسې کې وکړي ځکه چې دلته خو پښه یې څښي خو پوښتنه دا ده چې زه خو ګرځم که نه په کلي ته لوړم ولایتي ته لوړم اول خو خیس ته لوړم بیا تڼۍ ته لوړم ځکه چې خپل کلي ته لوړم وایي مانه کلی خو ډېر ښکلی وو بیا میږ هغه اصلي دي چې زه پیدا شوی یم خو پس په غری کې دی په ځنګلې کې دی دومره ښکلی دومره ښکلی هغه دی مو ویډیو وړي دي ته ودرېږه چې لږ وخت ته پیدا کوم جوړې کړمخلک ته خښ ډېر خواږه وي ډېر خښول وي نو پښتنه رښتیا مو دا وه چې موږ خو دا رقم دی ته په جومات کې چې ګرځي موږ خو دا رقم جنکۍ ونل دی نو تو ته بیا څرګې خلک یې چې دا رقم دغه جنکۍ چې د دلته یې میږ خپل پردی دی دی وایي چې میږ دا رقم نه شي ګرځېدی میږ باید هغه وغوندې حجاب وغوندې او مخینه پټ کړي نه زه خو رښتیا ته وایم زه خو دا رقم ګرځم لکه دا رقم مور ډېرې ښځې لیدل دا رقم ګرځي بس هېڅ دغه شی نه دی چې ول دی شي دا ځای نه دا مشکل نشته څوک یې پسار وایي نه ای سفره رښتیا کې سره توګه دا سلوې کولی کې چا دې تویلی نه دي طالبونه دې تویلی نه دي چې دا سما ګرځه ولا رښتیا ته ما مو یو ریس خان سیبا ته وې اوس بتوایم چې په تنګاری ته د پټکاوی لیجره ایتي چې پټکی جګ شو پټکی واخ د فرد ما تو سی تور سپین دی مخ خپل شنه سره دی نه چې رښتیا ته وایم ملک مو ته شایلی بلکې تشویق شوی یم اته یې شوی د خطه ته بزور تر وبسا ځکه چې د افغانستان خطه چې دی دی ورو خطه دی لري درندې ایمو وطنی لباسه ده لیکن لک ده او دا نیمې نیت نیوله ده چې انشاءالله زه غواړم نیمو رقم لباسونه نوره خارج وطنو ته لاړ شي او بل دغه انسان سي فرق کړي ځکه چې
زخ ولاک دا کی خبر بل دا وری خبر دی دلته افغانستان کی دینر ډیر ستری خبر روان دی دا خو وری خبر ته چلی چلی دی یو بل چې په کوم طریقه نه زده او ټکول میډیا کې هم صدرنی کول افغانستان کې مو ته چات نه دی زده ویلی غونډه دا نه نو دا مشکل په چیش کې دی بیا دا خزه خپل دا جرأت نه کی کڅو کې پرګدینه یز ډیر په ګوته شمیر جنکای دی کنه چې پاکه تمه چې جګیږي سوشل میډیا کې غږیږي ځون خې فعالیت کې دا نه ویل نه کی دا نو راکځي ولا زخه ولا خزنی بخالی نرس زکه چې مسؤلیت سړی ادم لکه ته اوس ته یو تڼی زه پېژنم تړي څومره ډېر دي څومره خو ستول دي خو دا رینه ده چې زموږ په سړیو ښځو مې دا خبره رچوو زه خو سړیو ته یم چې توس یې خپله تجربې جګې کړئ خپلې خبرې جګې کړئ خپل غږ جګ کړئ داسې نه ده چې د افغانستان خالي ښځې دي داسې نه ده چې خالي په ښځو فشار ده دا خو بیا موږ چې افغان زونو ته یې پښتونه زون ته یې دا خو بیا موږ ته شرم ده چې موږ دومره ښځې نه توکل لرو بیا په داسې حالات کې چې زیاتر ښځې خپل وخت نه لري دا خو خالی په حکومت اړه نه لري مونږ پښتونه چې یو ښځو ته دومره د تعلیم پورې توجه نه کو سړی ته ډېره نه کوي مونږ ډېر زیاتری د لوی پکتیا وړکې سعودیا ته سي دوبۍ ته سي مزدورۍ کې تعلیم ته توجه نه کوي تعلیم ته دومره اهمیت نه ورکوي چې دی باید ویرکي لکه څومره ضروري ده او سړی باید غږ جګ کړي اوس کومه دي چې څومره خو سړی نه دي لیدلي میډیا کې چې مبارزه خبرې کې سړی ډوبېږي که نه سړی داسې یا چې که چېرته